شروع په نامه د رب ذوالجلال چې مهربان او بخښونکی ذات دی. په دغه ویډیو کې به زه تاسو دا ښایم چې تاسو سره کوم کولی چې یو سرټیفیکیټ جوړ کړئ د زده کوونکو لپاره. ځینې خلکو دغه غوښتنه کړې وه، نو زه تاسو ته نن یو سرټیفیکیټ جوړوم او تاسو دغه زده کړئ. نو راځو سرټیفیکیټ جوړو. دلته تاسو راشئ canva.com ته او په canva.com کې به سر کې ورکړئ سرټیفیکیټ. رایټ سرټیفیکیټ هم چې کله ورکړو تاسو ته مختلفې سرټیفیکیټ دلته راشي. تاسو پکې خوښ کړئ چې کوم یو ستاسو خوښ دی هماغه یو پکې خوښ کړئ. خارفیولا ستا کومې خوښه شوه وروره؟ ډېر زیات دي خو زمونږ پکې یو دا پکې مو خوښ کړو. ما له دا ښکاره شوه، زه به دې باندې کلیک کوم. څه ده دې باندې مې چې کلیک کړي لږ ویټ ورته کوي او دکه ورته ویټ وکړئ. ښه موږ ته به داسې سرټیفیکیټ راشي، سرټیفیکیټ آف اپریشیشن. دا چې راشي وي دې سرټیفیکیټ از پرزنټډ ټو دا به خپل نوم ولیکي، دغه نوم ورته موږ وران کړو او دلته به زه ولیکم چې لکه رفیع الله څه شی دی لکه تخلص دی کاموال رفیع الله کاموال تخلص شو. او تاسو کولی شئ دلته امضا هم واچوئ، ډیجیټل امضا دلته تاسو ورکولی شئ. ښه ډیجیټل امضا تاسو هم ورکولی شئ دلته، خو موږ سره ډیجیټل امضا نشته چې موږ یې ورکړو. خو د هغې د جوړولو طریقه به تاسو په بل لیکچر کې وښیم چې موږ سره کوم یو ډیجیټل امضا ورکولی شو. صحیح ده او تاسو ته وښایم. خو خیر فی الحال دلته همدا پرېږدو او دلته لیکو چې دا سړی لیکم چې چا د خوا نه ورکول کېږي او ته هم دا ورکول کېږي د انجینیر سمیم ساحل لخوا ورکول کېږي. صحیح ده او سی او چې دی سی او موږ سره څو دی رفیع الله ساحل څه شي دی لخوا ورکول کېږي. دغه لیکلو ګورئ چې I am appreciate of his or her expedited achievement and coordination and development research which have greatly enhanced the value of the border company on October دا ته کوپل کم دی که نه دا ورانکا دا ورانکا او دا ورانکا of Excel Institute on August دا بچه کو on August دیرشم میگو. صحیح ده د دې دا کوم پروګرام کې دی؟ بعد د انټرنیټ کلاس پیسې نه راځي، بیا به ته په داخله په دغه کې کیسونه میږي په کولډرا کې. نو میزان کې فراغت لرو ښه سنبله کې نه میزان نو میزان په لسم باندې شاید شي 15 په وستا یو میاشت بله پکې رسېږي. سره 15 تاریخ مستا درسته 15 نه بل خاصو ګرځي دا نوم هم بدل کړه. دا نوم دی کنه موږ دا نوم ورانه دلته موږ لیکو ایکسل انسټیټیوټ طریقم او دا ولا منظمه تکلیکل دی منظمه کې تراشه او د منځ کې راځي منظمه که ها ایکسل انسټیټیوټ. دا لوګو هم بدلول شي، کوم لوګو چې د بل لوګو هم موږ راوځي شو د ولې سرټیفیکیټ جوړ شي. کله سرټیفیکیټ جوړ شي شیر ته براشي په شیر کې به لوګو به تاسو ځکه چې موږ سره کوم لوګو کریټ کوو بس بعد خیر وي چې موږ سره کوم لوګو جوړو د خیر ماته به راځي که چې معنی هیر نشي. بیا ول دراشي ډاونلوډ ته براشي. خاکه تاسو دا ډاونلوډ کړئ دا ډاونلوډ بوې دا به ډاونلوډ شي. کله چې ډاونلوډ شته چې استاد در نور شاګردانو لپاره هم استعمالوم بیا به څنګه چې ما تاسو ته طریقه خو درې وکنه PDF to Word. I love PDF to Word. I باندې کلیک کی دا بای کې ورولي هڅه به ورته بدل کی کنه چې ورته بدل کسم نومونه چینج کاوه او نورمال سرټیفیکیټ ته چاپ کاوه خو ته ورکاوه کلیئر شو کنه. ورته څنګه یې هغه وګورم